بير قول لي. السلام عليكم. يا همالا تاسو خلکو کې مې دا شکونه نه لګي کنه زه په هغه مردار مخې څه کومه درځم کنه وای اوس بس په مونږ څه کوي نو همدا چا سره خبرې کولې زما خوږې شکې بیګمه ګورې دا شکونه په ما مه کوه او ګورې دا شک په سره پر یو ورځ ډېره غټه مسله جوړېږي شکونه پرېږده وایم خبرې چا سره کوې صحیح صحیح خبره که ګورې دا زما ملګري او بره کلي کې واده دی نو راته وایي چې راځه چې واده لاړ شو نور ایسم نو سم شه سم ګینه ځمکه به باندې الټه کړم ګورې زما ښایسته شکې بیګم ستا نه بغیر به زه بل چا ته څنګه وګورم دا سپومې مخ دا ښکلې مخ چې دې نیولې دی په شلق پرې بدرنګو زه څه کومه دغه پرې یوه ډېره قیسې مه کوه دا چا ته یې دا سر وړی دی کړکۍ کې چې دې خودي اوی ریشا وایم کورې چې دې له ګوتې ورسې دا خټین دی او چا راته وي په سیم کې سم کبان اغلي دي او په دې به د وروسته داسې کبان ونیسمه چې مړی ته به وایې چې منم دی شاهزاده بس صحیح ده ښه داسې کار دی که نه ورګورګه زما مړه ما مخکې دنګمه زه زه مروجې در وړم ماته پته ده چې ته به ماته وایې چې ما له روجې وروړه خو ته یو کار وکړه زه تر روجې لوی پېژن کړی ته به هغوی کړې مبارکۍ ته ورشې او زه به تا له روجې وروړمه بس صحیح ده که روجې دې را ونړې که نه نو بیا به ګورو او که دې را وړې نو بس زما به شک نه وي که دې را ونړې نو بیا به کور کې ګورو ماته پته ده چې روجې ته ریچا جوړ کړې ری خبره ډېره مه کوه پاسه هلکه ته په مینه وګوره پاسه او وایي پاسه نه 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 دا یو پیګان دی وای بابا پتی بخا پکې ګنه زه نه نه سټین کې دا څه پتا لګي وای دا خپل پاسه دا څه څه دا څه نه نه زما خو زړه ته نه کېږي یار ځم چې زه کور ته نه روره لږ صبر وکړه وسلې به نه روباسې چې زه راته یم اټیک نو وسلې به ټول روباسې صحیح ده وزیر عباسه
سپیرو او دو راچو لیسا گا یار ورا دارو جرو ایم نا گوری تیش گوری اتنا تیتا او سری یار تیر اولی کانا جا اللہ دی خوشار اکا اولی سبا دی سپیرو سو کرتو ظالمانو پر اچلولم سړي دا پیټې دې څه سړي ځنه تفاس غوري غوري نه هر راغو په پښتنو ته خو دیش کاله یا سروې کاله پس خاطر راځي نو چې پدې ورځې موږ کړو کله به خورو الله را خوشاله ساتي دې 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 زه د تروش دوی کره په بانه ولېږلم او ته دلته دا کارونه کوې ما یې چې دا څنګه کړې دي زه به د مرګه در څه پاره کړم صبر وکړه ملله کړې کړم یا ښځې یو داسې وکړو تو دلته او زه خو دلته یم نو دا دلته څوک و خدای رې تباه او برباد کړه دا خو د مور پلارو راغلو ما ول روجه ګرمولې ډوبه شومه